در شنی حدیث که رضی رسول الله صلی الله علیه و آله در خوش علی حدیث ده بازو بار امام ابو داود روڑے دی ويبشر المشائين الى المساجد في الظلم بالنور التام يوم القيامه. رسول صلى الله عليه وسلم وي زيري وركي اغا كسانوتا چي پتور تيروكي جمعتونو تزي زيري ولا دسور كي ده پورا رنا ده قيامت پورس تيارك خلق كل زي منظرة سهر وما سوتن وتا پتور تيروكي رواي او بیزو خو چې لی باز وانه تو ګورم زم دی له په حیا نور دي چې له سپینګیری روانه خصوصا زم په علاقو کې دي چې بارا نیو و او ریو خټي او باز له کې غریزي او د سپینګیری په ګرو وای کله و خو یی په کې کله رولیږي کله په طوفان راشي په سیلې راشي کله چورباتی او د خراب شي په لار کې او به مګه سپینګیری ځان جمعه ترسي او غیار ډډه والی دا کمبلی پوزان را چوی دا ویزه زوانی زخو آگا سره آگا سره دا سر زوان نمانم چی اللہ بندگی نکی او دین دار نی زوانی پا دا آگا سره وای چی زوانی دا اللہ دا پارا ولا کی چی سار دے دا موزین آواز ووری کنه حی علی الصلاة حی علی الفلاح الصلاة خير من النوم او دې بیا موږ د کیږي دا دې بیا حیا سره دې الله نه حیا نه ورزي دې له حیا نه ورزي دې دغه موازین دې داوود نه جغوي راشه او دا داوود سره کې الله له طرف نه دي ځکه چې دا کلمات ده خو وحي ده چې رزان نه خو دې موازین نه دي جوړ کړي ګزان نه جوړ کړي راشه وي د کامیابۍ طرف ده خو الله وي راشه د کامیابۍ طرف يا أخو رسول صلى الله عليه وسلم وقرأ شيء لك ما بيتره تاتو الصلاة خير من النوم منز غرد يدا خوب ويسر رويل جدا خوب غرد جدا منز نددوي دا پارا خاص زير سدي طور تيرو جرز خاص رنا والله ورك